دا میاش د شعبان میاش ده او لیلة البراءت دې ته ویلی شي د بریوالي شپه کمه پنځلسمه شپه ده لیلة الصوک د رسید شپه راتلونکي کال کې چې کومې فیصلې دي نو ګورې فیصلې خو په ازل کې الله پاک کړي دي او لوح محفوظ کې محفوظ دي خو څنګه یو پارلیمنت کې یو قانون پاس شي او بیا متعلقه ادارو ته هغه والی شي د هغې سمري راشي او بیا عملي طور باندې هغه نافذ شي نو دارنګې خصوصا په دغه شپه باندې د راتلونکي کال مختلفې فیصلې هغه فرشتو ته حواله کړی شي چې دې کال کې به پلانکي مړ کېږي دې کال کې به پلانکي واده کوي دا به کېږي دا به کېږي یعنی دا یو قسمه د بجټ شپه د عزتمندو چې راتلونکي کال کې به څه کېږي نو کله یو انسان د واده تیاری کوي حال دا دی د نوم هغه د مړو په لست کې وي او هغه پروانه اسرائیل علیه السلام ته حواله کړی شوي او په دې شپه باندې الله پاک د بني کلب قبیلې د چیلو د ویښتو نه د زیاتو خلکو مغفرت نصیب کوي نو هغه وخت کې د دغې قبیلې چیلې 20,000 وي تقریبا نو اوس د 20,000 چیلو ویښتو ته مونږ تاسو وګورو او مستحب طریقه دغه هم راغلې ده په دغه ورځ باندې روژه نیول خو زمونږ علماو یو ډېر ښکلی تدبیر ذکر کړی دی چې پکار دی چې 3 ورځې روژه هغه ونیولی شي 14 15 او 14 د هرې میاشتې دې ته ایام بیز ویلی شي او زمونږ ښکلي پیغمبر په میاشت کې دغه 3 روژې نه په سفر کې پریښي دي او نه په حضر کې پریښي دي نو چې دغه 3 روژې ته ونیسئ نو په سنت ته عمل راغی او د سنتو په ضمن کې دی په مستحب باندې هغه عمل راغی نور خو چې یو ورځ سړی نفلي روژه ونیسي الله پاک دې د جهنم نه دونه لرې کړي لکه د کارغه د عمر برابر نو بعضې کتابونو د کارغه عمر 1900 کاله لیکلی دی او مظاهر حق د کارغه عمر 1000 سال لیکلی دی یعنی د یوې روژې په برکت انسان د جهنم نه د 1000 کالو په مقدار باندې هغه لرې شي د دې وجې نه 13 14 15 په دغه تاریخ سړی روژه ونیسي نو 15 شعبان هغه کې پخپله راغی او زموږ ښکلي پیغمبر په دغه شپه باندې جنت البقیع ته تللی دی خو عزتمندو اوس په دغه شپه باندې څوک چراغان کوي څوک څه کوي څوک څه کوي نو دا په شریعت کې نشته د عزتمندو یا فرض که په دې 13 رجب کې د رسول الله مبارک د معراج واقعه واقع شوې ده نو بعضې وخت خلک په هغې کې غیر شرعي کارونه کوي نه افراط پکار دی نه تفرید پکار دی نه د یو حقیقت نه انکار پکار دی او نه یو خبره دی حد ته رسول پکار دی چې شریعت د هغې اجازت نه ورکړې او موږ هغسې کوو د دې میاشتې ډېر متعلقات دي ټیم مختصر دی